چې زلته مې وسلی کا بیدار پر وتا لسترګو مې د درد اوخ کا بیزار پر وتا او ساده ونا بلد و د خار خوې پکې نو ساده ونا بلد و د خار خوې پکې نو هغه زکه د خلکو د مایار پر وتا او زما له غم دم ور پکې نو سابې ساوا زما په یارانه د کور د کار پر وتا او د غره د ویخه غک پرې د ماین لالی تر غک شو یو یو ګورګورت په لار پر وتا او ما ستا د مینې یو حال کې د پریخې نوم وانغس زما که په لمن د تهمت داره پرې وتا او همزولو چې به ویل ورته تاج تور دی تاج بدرنګ دی د ابراهیم تاج صاحب نه په بخنی سره همزولو چې به ویل ورته خادم تور خادم بدرنګ دی په ځمکه به هغه سمه د کاره پرې وتا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اوریدونکو آواز د ایف ایم 93 ریډیو دلبر 400 دی ور سره غک خوریگی آواز خوریگی خنداگانی خوریگی خلاگانی خوریگی مزی خوریگی چرچی خوریگی د ایف ایم 105 شریعتی وایس اف ٹائم حسن عبدال او بالکل اوریدونکو ماته ویل چې تاسو ملګری تاسو دوست تاسو خادم نذیر احمد خادم او د پروګرام نوم دی آل ان ون. آل ان ون آل ان ون څه مطلب؟ هر څه تاسو ته په دې یو پروګرام کې ملاویږي. په دې کې گپ شپې ټوکې ټکالي خنداګانې لطیفې د کار خبرې بیکاره خبرې ور سره د دې پروګرام مقصد دا دی اوریدونکو ستاسو په زړه باندې چې کوم غبونه یې دردونه یې فکرونه یې آهونه یې کوم چې تاسو له چا درکړي دي کوم چې تاسو له هغه خلکو درکړي دي چاته چې ته وایې ته غوږ رانیږدي که تاته زه یو خبره کوم ضروري کار دی سره انتهایي ضروري خبره ده هغه خلک چا باندې چې تاسو د ټولو نه زیات ټرسټ اعتماد او بروسه کوئ هغه خلک چا باندې چې تاسو خپل زړه وینئ او چا باندې چې تاسو ډیر زیات مانی کوم خلک چې تاسو ګڼئ چې ما باندې به سخته راځي دی به ماله راځي او دی به ما په نیمه لاره کې نه پرېږدي ما باندې به مصیبت راځي دی به ماله راځي زما به چا سره جنگ جګړه راځي دا کس به ماله ځان رارسي په چا باندې تاسو د ټولو نه زیات اعتباري اعتمادي ټرسټ بروسی او هغه خلک تاسو له دوک در کی درد در کی غم در کی نو بیا سی نو هغه دردونه فکرونه غمونه وهمونه تهمتونه بهتانونه کوم چې تاسو له خپل درکړي په دې پروګرام کې باغه تاسو د زړه نه تاسو د وهمونو نه مونږ لرکو لرکول خو نشو کوشش وکو ښه کوشش نو غم درد تل تکلیف که خیال مو کړی اوریدونکو تکلیف پسې خبره شوه که تاسو خیال کړی کوم ځای کې چې مرډر وشي غلا وشي یا څه داسې واقعه وشي که نه کوم چې تفتیشي افسر د پولیس هغه دغه ځای نه انویسټیګیشن شروع کوي چې کوم ځای کې د هغه خپل خلک نږدې د ملګري نه د بلډ ریلیټیو نه د رشته دار نه د ګاونډي نه د هغه ځای نه هغه د انویسټیګیشن ابتدا کوي ځکه غیرو کو کیا پړی ہے کہ رسوا ہمیں کرے غیرو کو کیا پڑی ہے کہ رسوا ہمیں کرے ان سازشوں میں ہاتھ کسی آشنا کا ہے سجدہ وڑو وڑو خدایانو دے بندکلم لویا خدای زب چا چا تا سجدہ کلم اوی خبر لاله درنان اوس تیاری ترازا ک ملاقات ته دی زړه کیږي مقبره ترازا خادمه دا شیرونه خوړیو بل سر سمون نو خوړی داسه گډه وډه وی سده کلی سده خار خبرې وکه د ګودر او د چینار خبرې وکه بس د امن او د کار خبرې وکه خکلی خکلی د معیار خبرې وکه او تنهایی کې د تصویر ته داسې وایم زه شروع شه کنه یار خبرې وکړه نو خبره مې څه پسې کوله اورېدونکو خبره مې تاسو ته دا کوله چې دې پروګرام کې به ستاسو د زړه نه وهمونه ګمانونه تهمتونه بهتانونه تاویلې ماویلې مشران متل کوي چې ریشه راځي دروغو ملک روان کړي داسې یو کنه یو نیم چم کې یو نیم کلي کې محله کې داسې یو زنانه یې کنه چې د هغې کار دی هغه وړې راوړی کوي ټول غم خادي هر کور ته په محله کې هغه سر ښکاره کوي د یو کوره خبره بل کور کې د بل کوره خبره بل کور کې نو کوم چې هوښیار کورونه هغه یو پلانې ترور یا پلانې ببو راغلې ده یا ماشومان یې پوه کړي د دې پپو په مخ کې به ګوره بالکل خبره نه کوي دغه زنانه په مخ کې بیا خلک خبره نه کوي داسې یې او کنه د ټول جهان خبرونه کوي دا د میډیا کار دی دا د سلمان شاه کار دی الف خان شیرپاو کار دی زما کار دی نذیر احمد خادم کار دی چې کوم د نیوز ټیمي کوم صحافیانی خبرونه د دغې کار دی داسې کار شوي اوریدونکو دا خبره ریئل ده زما مشر رور دی ضیاء الله همدرد نومې دی هغه چې کله ماسټر کو هغه جرنلیزم کې ماسټر کړی دی اوس نن